Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to part 3. Osmang Ratu among the future tense study go. The future tense of the high chikam types the. Aw inshallah ta'ala chikta the future tense study kai future tense my among tas the class value. Nal ta tense start hatam shi. Hodina bado part 4 radio part 4 ke basta sta the told tense the yodat structure rawlum yodat text padal rawlum. چې د هغې په ذریعه به تاسو په ټینس مایده ته پوهېږئ چې په ټول عمر کې به درته دا بیانېږي بلکې دې په قابل چې د ټینس باندې به تاسو دونه عبور حاصل کړئ چې تاسو په دې دا په خپل هم زده کړئ او بل چاته هم وښایئ بلکې دې ټیچ کولو به تاسو قابل شئ پارت 4 به راځي او بالکل نه سکپ کوئ د ټولو ټینسونو نچوړ چې کوم دی هغه پارت 4 وي پارت 4 کې موږ دا ټول ټینس چې کوم دی دا به سټپ بای سټپ سټډي کوو ولته تاسو دا خبره ځان سره په یاد ساتئ که چېرته تاسو ویل پارت 1 او پارت 2 نه کتلې نو ضرور وګورئ ځکه چې پارت 1 او پارت 2 لازمي دي د دې ویډیو کېدلو لپاره ځکه چې په هغې کې موږ ډېرې داسې خبرې کړي چې تاسو په هغې باندې نه یې پوه شوي نو اوس به زه بالکل فیوچر ټینس په سټډي کوم تاسو به زه خبرې کوم په فیوچر ټینس باندې او تاسو به بالکل نه پوهېږئ ځکه چې د دې نه مخکې چې کوم کلاسونه دي هغه ډېر زیات ما ډېر زیات ښه ایکسپلین کړي او په هغې کې ما داسې خبرې کړي دي چې هغه لازمي دي د دې ټینس زده کولو لپاره د هغه ټینس زده کولو لپاره هم لازمي وي د دې ټینس زده کولو لپاره هم لازمي دي اوس راځو سټارټ کوو فیوچر ټینس نو فرسټ اف آل تاسو ګورئ موږ به لومبی کوم ټینس زده کوو موږ به سمپل ټینس زده کوو نو دلته موږ کو فیوچر انډیفینټ ټینس هم ووایو کو فیوچر سمپل ټینس هم ووایو د دواړو مطلب یو وي او دواړه ټیک دي فرسټ اف آل موږ راځو موږ پېژنو چې دا فیوچر انډیفینټ ټینس نه دی د دې په منځ کې د پرزنټ سمپل ټینس په منځ کې او د پاسټ سمپل ټینس په منځ کې فرق څه دی دا درې واړه موږ وویل د دې په منځ کې فرق څه دی د دې په منځ کې موږ تاسو ته اوس فرق کلیر کوو چې د درې واړو ټینسونو په منځ کې فرق څه دی اوس راځو اوس موږ تاسو یو جمله درکوو لکه فرض کړه یو جمله ویم اکارډینګ ټو پرزنټ سمپل ټینس د هغې یو مطلب څه که چېرته دا جمله زه وویم د پاسټ سمپل مطابق بیا به مطلب صحیح او که دا جمله زه وویم د فیوچر پرفیکټ ټینس د فیوچر سمپل ټینس مطابق بیا به مطلب صحیح نو زه یو جمله ویم پرزنټ سمپل ټینس مطابق لکه زه ویم چې آی آفر د پریر د دې به څه مطلب وي نو دې به دا مطلب وي چې زه مونځ کوم آی آفر د پریر په اوس وخت کې دا اوسنۍ پرزنټ موجوده خبره چې زه مونځ کوم او که دا جمله ته اوس ویم د پاسټ سمپل مطابق نو دې بیا دا مطلب شي چې آی آفر د پریر زه به بیا داسې ویم نو دې بیا دا مطلب شي چې ما مونځ وکړو په لومبي کې دا مطلب و چې زه مونځ کوم او آی آفر د پریر د دې مطلب چې ما مونځ وکړو او که دا جمله زه اوس راوړم فیوچر سمپل مطابق د دې بیا څه مطلب وي دا به زه داسې ویم بیا چې آی ویل آفر د پریر د دې به دا بیا مطلب شي چې زه به مونځ کوم اوس وخت نه را روان مخکې خبره وشي چې زه بیا په را روان وخت کې مونځ کوم دې بیا دا مطلب شي داسې ګورئ لومبۍ جمله کې موږ ویل چې زه مونځ کوم په دویمه جمله کې ویل چې ما مونځ وکړو او په دریمه جمله کې ویل چې زه به مونځ کوم اوس راځو اوس موږ پېژنو چې دې استعمال به موږ کوم ځای کوو نو دلته تاسو په یاد وساتئ چې کله موږ د را روان وخت کې د یو کار کېدل یا د یو کار کول وایو لکه په را روان وخت کې به زه سکول ته ځم صحیح شو آی ویل ګو ټو سکول زه به سکول ته ځم چې کله موږ د را روان وخت خبره کوو د را روان وخت نو موږ به کوم ټینس استعمالو پاسټ فیوچر سمپل ټینس به استعمالو دا به استعمالي اوس به پہچان څنګه وي زه به څنګه پېژنم چې دا جمله ما سره تعلق ساتي د فیوچر سمپل ټینس سره نو دلته تاسو په یاد ساتئ چې کله تاسو په یو جمله کې ولیدو یا پکې شل ولیدو او د هغې سره V1 ولیدو پس پامه فورم ورته ولیدو نو دا جمله به تعلق ساتي د فیوچر سمپل ټینس سره دا دې پہچانو اوس راځو اوس په دې سټرکچر څنګه وي سټرکچر به ساتي چې سبجیکټ به ولګئ پلس ویل یا شل به ولګئ اوس دا ویل او شل نه دی دلته تاسو یاد ساتئ چې دا شل چې کوم دی دا اوس د دې نه کټ شوی دی اوس تاسو چې زه کله ویل تاسو ته ویم او تاسو دلته سکول کې یا نور داسې ځایونو کې د انګلیس چې کوم اکیډمي دي هغې کې تاسو شل هم ویل ته به تاسو کنفیوز کېږئ دلته به شل موږ استعمالوو دلته ډېر نه و هلته دلته تاسو د دغه لپاره موږ لیکلی تاسو کنفیوز کېدلو لپاره چې په دې حالت تاسو کنفیوز نه شئ چې موږ په ګایډ کې شل لیدلی دی او یا پکې ویل لیدلی دی دا ګایډونه چې کوم دي دا ډېر پخواني وختي دا لکه د شپږ کاله لس کاله مخکې لیکل شوي دي او اوس چې کوم نیو پیټرن دی نوې طریقه ده هغه هغې کې صرف ویل استعمالېږي چې را روان وخت خبره موږ کوو موږ به صرف ویل استعمالوو او د هغې سره به څه ولګوو فرسټ فارم پلس د فرسټ فارم پر به ولګوو او د هغې سره ابجکټ ولګوو دا د دې سټرکچر شو
اوس دلته تاسو پخواني ګډونو ګورئ که نه نو په هغې کې به څه لیکلي د آی وي سره تاسو ته ووایي چې د آی وي سره به شل لګوئ او باقي چې څونه پاتې شول د هغې سره به ویل لګوئ باقي چې څونه دغه پاتې شول لکه هي شي اټ دې نوټ سره به څه لګوئ ویل به لګوئ خو اوس به موږ استعمالو عام طور باندې ویل شل کو تاسو استعمال کوي اوم صحیح ده غلطه نه ده خو بلکې اوس چې کوم نیو انګلیش دی که نه هغې کې ته استعمالوي هغې کې تاسو هغې کې به ډېر ویل استعمالوئ اگزامپل نمبر 1 له موږ راځو اگزامپل ما سره دی چې زه به کتاب اخلم زه به سبا کتاب اخلم را روان به خبره ده چې زه به سبا کتاب اخلم نو زه به دا اوس څنګه اړوم فیوچر سمپل ټینس ته دا با سره پښتو کې جمله ده دا به دا اړوم څه فیوچر سمپل ټینس ته نو زه به لومبی څه وکړم ما ته سټرکچر کې وایي چې ته لومبی سبجیکټ ولګوه دا کار څوک کوي دا کتاب به سبا څوک اخلي نو کتاب به سبا زه اخلم نو زما لپاره به څه ولګي زه به آی ولګوم اوس بیا ما څه وایي چې شل یا ویل ولګوم خو زه ویل لګوم ویل صحیح شو نو زه به ویل ولګوم شل چې تاسو ولګوئ اوم ټیک دی خو عام طور باندې څه شي عام طور باندې بلکې زیاتر خلک اوس څه استعمالوي ویل استعمالوي نو زه به څه ولګوم آی ویل زه به آی ولګوم بیا به څه ولګوم پسټ پامه پر به ولګوم نو بای به ولګوم بي یو آی اخیستل سبا به کتاب اخلم نو دا پسټ پامه پر شو ما سره بي یو وای دا ما څه شو بای بیا ما څه وایي چې ته ابجیکټ ولګوه زه به څه ولګوم ابوکو نو دا به داسې چې آی سبجیکټ شو شل پکې ویل پکې هیلپینګ دغه شو هیلپینګ ورب شو او بای پکې پس پامه پر شو او ابوکو دا پکې ما څه شو دا پکې ما ابجیکټ شو او ټومارو به زه سبا دپاره ولګوم دا ما سره یو جمله جوړه شوه د فیوچر سمپل ټینس اوس به دا جمله موږ اړو نیګیټیو ته نو چې نیګیټیو ته اړو نو بس د نیګیټیو دپاره هم بس دا یاد ساتئ چې کله تاسو په جمله کې کم هیلپینګ ورب ولیدو که نه ویلو شلو هیډو هیدو هیو وازو ورو به د هغې نه بعد صرف د نټ اضافه کوئ خو صرف په پاسټ انډیپنډنټ ټینس کې دغه ساتئ ځکه چې پاسټ انډیپنډنټ ټینس کې به ډېر نټ لګوئ او هغې کې به څه لګوئ هغه وارو پام به پاسټ پام ته راوړئ هیر دا خبرې موږ تاسو ته په تېره شوي ویډیو کې کړي دي نو زه به څه ولګوم آی شل ناټ او نور به هم دقه پازیټیو جمله راکوده کړم لومبۍ جمله چې ما سره کومه پازیټیو نو زه به څه ولګوم آی شل ناټ بای ا بوک ټومارو زه به سبا کتاب نه اخلم او اوس دا جمله چې زه راولم سوالي جملې ته نو زه به څه ولګوم دا کوم چې پکې ما هیلپینګ ورب لګولې دا به سر له راولم د دې پازیټیو جملې دا لومبۍ چې ما کومې لیکلي د دې به شل سر له راولم او نور به هم دقه جمله ولیکم نو شل به شي آی بای ا بوک ټومارو آیا زه به سبا کتاب اخلم د دې به بیا دا مطلب شي لومبۍ جملې به دا مطلب شي زه به سبا کتاب اخلم د دې جملې به دا مطلب شي کوم چې نیګیټیو جمله ده زه به سبا کتاب نه اخلم او درېیمې جملې به دا مطلب شي چې زه به سبا آیا زه به سبا کتاب اخلم یو سوال شانته شو او یاد ساتئ د سوالي جملې په آخره کې سوالي نشان لګول ځان سره یاد ساتئ اوس اگزامپل نمبر 2 ته راشئ اگزامپل نمبر 2 ما سره چې دی چې جمال چې کوم دی جمال به د غریبانو مدد کوي په را روان وخت کې داسې لکه تاسو داسې ځان سره دماغ کې راولئ که چېرته جمال لکه نو به د غریبانو مدد کوي ځکه چې ډېر اخلاصمند دی هسې لکه یو اگزامپل شو ما ته د جمله چې جمال به د غریبانو مدد کوي نو اوس راسئ سټرکچر له سټرکچر کې ما څه وایي فرسټ اف آل وایي څه ولګوه ما ته وایي چې سبجیکټ ولګوه نو سبجیکټ راولم سبجیکټ ما څوک راوست کارکوونکی ما څوک دی جمال غریبانو مدد به څوک کوي جمال به ولګوم بیا ما ته وایي چې پلس ویل به لګوه نو زه به څه ولګوم ویل به ولګوم سټرکچر مطابق به څه ولګوم ویل به ولګوم بس ما جمال سره ویل ولګوم بیا ما څه وایي چې وي ون ولګوه پس پامه پر ولګوه ٹھیک شو زه به څه ولګوم هیلپ به ولګوم دا ما څه پس پامه پر دی نو جمال ویل هیلپ شو دې پورې او پس پامه پر پورې وشو بیا ما څه وایي چې ابجیکټ ولګوه نو ابجیکټ پکې څه دی د پور نو جمال ویل هیلپ د پور جمال به د غریبانو مدد کوي اوس دا جمله ته اړوم نیګیټیو ته دغه جمله به ولیکم صرف د ویل نه بعد به نټ اضافه وکړم نو جمال ویل نټ هیلپ د پور جمال به د غریبانو مدد نه کوي او چې کله دا جمله ته راولم سوالیې ته دا ویل به ترې مخکې ولګوم د دې پاتې جملې نه او نور به هم دقه ولګوم نو چې ویل سر کې ولګي نو ویل به شي جمال پسې جمال ولګي او هیلپ دی پور ویل ته وتېری که نه نو ویل به سر له راشي نو دا به داسې چې ویل جمال هیلپ دی پور آیا جمال په روان وخت کې د غریبانو مدد کوي د دې بیا داسې مطلب شي او دې جملې به داسې مطلب شي د نیګیټیو چې جمال به د غریبانو مدد نه کوي اگزامپل نمبر 3 راشي انشاءالله د اگزامپل نمبر 3 نه به تاسو بیهی بالکل په فیوچر سمپل ټینس باندې پوه شئ لکه زه پښتو کې ځان جمله ویم چې موږ به سبا سکول ته ځو سبا به موږ سکول ته ځو تاسو داسې ځان ته جمله ووایئ چې موږ به سبا سکول ته ځو نو زه به څه ولیکم لومبی سټرکچر له راشئ زه به سبجیکټ ولګوم سبجیکټ کې ما څوک دی موږ به سبا سکول ته ځو
صحیح شو. نو چې موږ سبا ته ما سره به کتاب چې څه شي وي او زه به څه ولګوم لکه تاسو اوس وګورئ ګایډ مطابق تاسو چې کله ګایډونه وګورئ یا تاسو نور تاسو زوړ ریکارډ تاسو کوم راوالی تاسو وایي تاسو به شل لګوئ هلته زه ویل لګوم ځکه چې اوس وخت کې څوک خلک څوک څه استعمالوي ویل استعمالوي انګلیش نیو پیټرن اکارډنګ ټو نیو انګلیش پیټرن دی نو زه به څه ولګوم وی ویل او بیا به چیرې وی ون پس پاما پر نو دا به څه شي وی ویل go پس پاما پر دی که نه او بیا به څه ولګوم ابجکټ نو وی ویل گو ټو سکول موږ به سبا سکول ته ځو اوس دا جمله چې داړم نیګیټیو طرف نو دا به څه ولګوم د ویل نه بعد به نټ ولګوم نو وی ویل ناټ گو ټو سکول موږ به سبا سکول ته نه ځو همدا جمله اوس راوړم پازیټیو طرف ته نو دا کوم پازیټیو جمله چې کوم ما سره د ډومبۍ د دې دا شل به سره راولم نور به همدغه جمله ولګوم دا به واوړي ما سره د پازیټیو نه سوالیې ته دا ما سره انټراګیټیو سنټینس ته واوړي دا د فیوچر سمپل ټینس په باره کې ټول انفارمیشن چې کله یې پهچان دغه و چې په جمله کې ویل شل ولیدو او ورسره وی ون ولیدو او دا یې بیا سټرکچر و راځو ټینس نمبر 2 زده کوو اوس به موږ راځو فیوچر کنټینیوس ټینس پہچان وکړو چې فیوچر کنټینیوس ټینس په موږ څنګه پیژنو نو موږ تاسو ته ښودلي دي پریزنټ کنټینیوس ټینس په پریزنټ کنټینیوس کې موږ دا خبره کوله چې دا به موږ د هغه کار لپاره استعمالوو چې کوم په اوس وخت کې جاري لکه موږ ویل آی ایم پلینګ کرکټ زه کرکټ کوم بیا موږ خبره کړې وه د پاست کنټینیوس ټینس نو پاست کنټینیوس کې موږ دا خبره کوله چې په تېر وخت کې یو کار جاري نو په هغې کې په هغه دغه کې به په پاست کنټینیوس ټینس کې موږ دا جمله ته ویل آی ایم پلینګ کرکټ والا چې آی واز پلینګ کرکټ موږ پکې دا داسې ویله او چې اوس دا موږ د فیوچر کنټینیوس ټینس مطابق وایو نو موږ داسې وایو چې I will be playing cricket زه به کرکټ کوم موږ به دا دې مطابق داسې وایو د لومړۍ جملې به دا مطلب وي چې ما کرکټ کوو اوس وخت کې د دویمې جملې دا مطلب چې ما په تېر وخت کې کرکټ کوو او د درېیمې جملې دا مطلب شو چې زه په روان وخت کې کرکټ کوم ته چې راځې که نه لکه د تا یو چا ته ویل چې ته کله سکول نه راځې نو زه په ګراونډ کې کرکټ کوم نو د هغې دا مطلب چې I will be playing cricket زه به کرکټ کوم دا مطلب شو اوس پر راځو موږ دا پېژنو چې دا فیوچر کنټینیوس ټینس موږ استعمالوو د څه لپاره نو چې کله موږ د راروان وخت یو کار داسې وایو چې هغه په راروان وخت کې جاري وي په راروان وخت کې به جاري وي لکه هغه به سکول ته روان وي هغه به پېښور نه را روان وي لکه زه به ګاډی جوړوم زه به په ګاډي کې روان یم پېښور ته داسې خبرې دپاره چې موږ کله خبره کوو چې کله موږ داسې خبرې کوو په انګلیش کې نو موږ فیوچر کنټینیوس ټینس مطابق هغه جمله د انګلیش کې وایو فرسٹ اف آل موږ راځو موږ د دې پېژنو چې دې پہچانه په انګلیش کې څنګه وي په پښتو کې دا پہچانه چې کله یو کار په راروان وخت کې جاري کېدل خبره کې موږ خبره کوو تاسو ته ما اګزامپل درکړو چې زه په موټر کې سوات ته یا پېښور ته دغه رنګ ځای لکه داسې یو ځای پکې یاد کړو چې هلته به روان به یم لکه اوس نه یم روان په روان وخت کې به زه پېښور ته روان یم موږ داسې خبره وکړو اوس راځو چې موږ پېژنو چې په دې پہچان څنګه وي په انګلیش کې موږ څنګه پېژنو په انګلیش کې تاسو به څنګه پېژنئ چې دا جمله ما سره تعلق ساتي د فیوچر کنټینیوس ټینس سره نو چې کله په یو جمله کې ویل بي ولیدو ویل بي یا شل بي پکې ولیدو ویل بي مولیدو یا شل بي مولیدو او د هغې سره پس پاما پر پلس آی ان جي اضافه شوې وه ویل بي یا شل بي او د هغې سره د پس پام پلس آی ان جي اضافه شوې وه نو دا جمله به تعلق ساتي د فیوچر کنټینیوس ټینس سره دا جمله به تعلق ساتي د فیوچر کنټینیوس ټینس سره اوس راځو اوس موږ د سټرکچر مطابق یو جمله اړوو د پښتو نه انګلیش ته د فیوچر کنټینیوس ټینس کې لکه فرض کړه تاسو ته یو پښتو کې یو جمله وایم چې هغه به یو خط لیکي په راروان وخت کې زه خبره کوم چې په راروان وخت کې به هغه یو خط لیکي اوس وخت کې نه بلکې په راروان وخت کې چې ته کله د بازار نه راشي که نه نو هغه به یو خط لیکي هغه یو فیمیل یو جینۍ دیم چې هغه به خط لیکي اوس دا جمله راواړوئ د سټرکچر مطابق د پښتو نه انګلیش ته سټرکچر ما څنګه دی لومړی به سبجکټ ولګوم د هغې سره به د ویل بي اضافه سټرکچر پلس سبجکټ به ولګوم سبجکټ سره به د ویل بي اضافه کېږي او ویل بي سره به پلس پس پام پلس آی ان جي او پلس ابجکټ نو بیا به سبجکټ لګوم کارکوونکی بیا به هیلپینګ ورب لګوم ویل بي دریم نمبر به پسې لګوم پس پام څلورم نمبر پس پام پلس آی ان جي اضافه ورته کوم او په پنځم نمبر باندې ابجکټ لګوم نو اوس ما سره جمله
अब یو خط لیکي چې ته بازار نه راشې که نه نو هغه به یو خط لیکي. نو دا جمله اوس زه راوړم د پښتو نه انګلیش ته. نو هغې دپاره څه ولګوم؟ هغې دپاره به زه ولګوم شي. اوس ما درته وایي ما ته په سټرکچر کې وایي چې ته ویل بي اضافه وکړه. نو شي ویل بي، ما د ویل بي اضافه وکړه. بیا به ورسره کوم ورب به ولګوم، د پسټ فارم اف ورب به ولګوم او د هغې سره به د آی ان جي اضافه وکړم. نو زه به ولګوم رایټ ما سره پسټ فارم اف ورب دی. نو زه به رایټ پسټ فارم اف ورب ولګوم او د هغې سره به د آی ان جي اضافه وکړم. نو ما سره به څه شي؟ رایټ دی، دا به رایټینګ شي. اوس ما ته وایي ابجکټ ولګوو. سټرکچر ما ته وایي چې ابجکټ ولګوو. بس زه به راوړم، زه به داسې ولیکم چې شي ویل بي رایټینګ ا لیټر. هغه به یو لیټر لیکي، یو خط به لیکي. دا جمله اوس ما سره کمپلیټلی ټرانسفر شوه د پښتو نه څه طرف؟ انګلیش طرف. اوس دا جمله چې ته اړوم نیګیټیو طرف. نیګیټیو دپاره به څه اصول دي؟ نو چې کله نیګیټیو ته اړوم دقه جمله به وي صرف د ویل یا کوشلو پکې، یا پکې ویلو یا کوشلو. همدقه جمله کې به یې ویل یا د شل نه بعد صرف د نټ اضافه وکړم، نور به همدقه جمله وي. بس دا جمله ما سره کمپلیټلی نیګیټیو ته ټرانسفر شي. نو همدقه جمله ولیکئ. شي ویل نه بعد ناټ. شي ویل ناټ بي رایټینګ. دا به شي ویل ناټ بي رایټینګ ا لیټر. همدقه جمله ما صرف د نټ اضافه هم پکې د ویل نه بعد وکړه او جمله ما څه ته راواوړېدله؟ او جمله ما سره نیګیټیو ته راواوړېدله. اوس چې دا جمله زه اړوم سوالیې ته، نو سوالیې دپاره به زه څه وکړم؟ سوالیې دپاره به زه څه وکړم؟ دا ویل چې به کوم لګولی دی که نه، دا به سر له راولم او جملې په اخره کې به سوالیې نشان لګوم. نو ویل به شي. پاتې جمله راوایي دا ویل یې سر له راولئ. بس ویل مې سر له راوستو. شي بي رایټینګ ا لیټر. هغه به یو خط لیکي او اخره کې مې سوالیې نشان ولګو. بس دا جمله ما سره ټرانسفر شوه د نیګیټیو نه سوالي ته او د پازیټیو نه نیګیټیو ته واوړېدله. سیکنډ نمبر اګزامپل له راشئ. پښتو کې ما سره یو جمله ده چې هغه به د قرآن پاک تلاوت کوي. لکه زه داسې ووایم چې ته جومات ته ورشې که نه، نو هغه به د قرآن پاک تلاوت کوي. اوس دا جمله به زه څنګه ویم چې ته جومات ته لاړ شې، نه به د قرآن پاک تلاوت کوي. هغه به د قرآن پاک تلاوت کوي. دا به زه اوس اړوم د پښتو نه انګلیش ته. نو اوس تاسو وګورئ دې کې هغه دپاره به زه څه ولګوم؟ لکه خبره پکې سبجیکټ پکې هغه دی که نه چې هغه به د قرآن پاک تلاوت کوي. نو هغه دپاره به څه ولګوم؟ هی به ولګوم. اوس تاسو وګورئ د ویل بي اضافه به وکړم د سټرکچر مطابق. سبجیکټ ما سره هی شو، ویل بي اضافه شوه او تلاوت ته څه وایي؟ ریسایټینګ. ریسایټ پس پامه فرق دی او آی ان جي اضافه به ورته شي، نو ریسایټینګ شو. نو هی ویل بي ریسایټینګ. اوس دا کار په چا باندې شوی؟ ابجکټو. نو د هولي قرآن. دا اوس ما څه شو؟ دا جمله ما سره ټرانسفر شوه د پښتو نه انګلیش ته. د پښتو نه ما ته انګلیش ته ټرانسفر شوه. ما داسې وویل چې هی ویل بي ریسایټینګ د هولي قرآن. اوس چې دا جمله د اړوم نیګیټیو ته همدغه جمله به ولګوم، صرف د ویل نه بعد به نټ اضافه وکړم. دا به داسې چې هی ویل ناټ بي ریسایټینګ د هولي قرآن. او چې کله یې اړوم د نیګیټیو نه سوالي ته دا ویل به ترې مخکې ولګوم. نو دا به داسې شي چې ویل هی بي ریسایټینګ د هولي قرآن. دا به اوس واوړي سوالیې ته. د لومړۍ جملې دا مطلب چې به جومات لکه ته چې جومات ته لاړ شې به قرآن پاک تلاوت کوي. د دویم جملې دا مطلب یو نیګیټیو چې هغه قرآن پاک تلاوت نه کوي. د درېیمې جملې دا مطلب شو چې آیا هغه د قرآن پاک تلاوت کوي؟ زه چې جومات ته لاړ شم نو هغه د قرآن پاک تلاوت کوي. تھرډ نمبر اګزامپل راځو. انشاءالله دې اګزامپل سره به تاسو بیخي پوه شئ. زه به چای څکم. چې ته کله دغه نه راشې که نه جومات نه، نو زه به چای څکم. داسې ما سره جمله ده چې زه به چای څکم. میں چای پی رہا ہوں گا. اوس په دا زه څنګه د پښتو نه انګلیش ته اړوم؟ نو ما سره په دې کې سبجیکټ د سټرکچر مطابق ما ته وایي چې لومبی سبجیکټ ولګوو. سبجیکټ څوک دی؟ زه. نو زه به ځان دپاره څه ولګوم؟ آی. او ما سره څه شی دي؟ ما سره په سټرکچر کې ما ته وایي چې ته د ویل بي اضافه وکړه. نو ځکه د ویل بي اضافه وکړم اوم ټیک ته او شل بي اضافه وکړم دواړه ما سره ټیک راځي. خو ویل بي چې کوم دا په ماډرن انګلیش کې څه راځي؟ ویل بي راځي. نو زه به ولیکم آی ویل بي. اوس د ټیک دا پس پامه فرق دی که نه، دې طرف د آی ان جي اضافه وکړم نو دا به ټیکینګ شي. آی ویل بي ټیکینګ او ابجکټ ولګوم ټي. نو به دا مطلب شي چې زه به چای څکمه.
او چې دا جمله د اړوند نیګیټیو ته راوړم دغه جمله به لګوم صرف د شل نه بعد په نټو لګوم نو I shall not be taking tea بس دا جمله ما سره نیګیټیو ته واوړېدله. اوس د دې دا مطلب شو چې زه به چې نه څښم او چې کله زه نیګیټیو نه سوالیې ته راولم نو دا چې کوم ویل مې پکې لګولی که نه دا به سر له راولم د پای د جملې له دا به داسې چې ویل I be taking tea آیا زه به چې څښم. اوس په تر نمبر موږ راځو موږ دلته زده کوو فیوچر پرفیکټ ټینس. په فیوچر پرفیکټ ټینس کې موږ اوس څه زده کوو. اوس موږ لومبی پېژنو چې د فیوچر پرفیکټ ټینس پهچان څنګه دی. موږ به څنګه فیوچر ټینس پهچان پېژنو او بل موږ به استعمالو کوم دي کې چې کله زه د یو داسې کار خبره کوم چې هغه په راروان وخت کې د مکملېدو ذکر شوی وي. چې زه یو داسې کار باره کې خبره کوم چې په راروان وخت کې به هغه د هغې مکمل کېدو باره کې خبره شوي. لکه فار اګزامپل ستا د راتلو نه مخکې به اسد زمونږ کور ته راغلی. لکه ته چې راځې که نه نو ستا نه مخکې به اسد راغلی. دا اګزامپل شو. لکه دویم اګزامپل درته کوم چې د باران د شروع کېدو نه مخکې به زه کور ته رسېدلی یم. اوس دا کور ته رسېدل چې کوم دی دا یو مکمل شوی کار دی. لکه موږ به داسې کار دپاره د پرفیکټ ټینس استعمالو چې په هغې کې موږ یو داسې خبره وکړو چې هغه مستقبل کې مکملېدو ته رسېدلي. یا به داسې کار دپاره استعمالو چې په هغې کې د یو کار شروع کېدو نه مخکې دویم کار ختم شوی. چې په هغې کې د یو کار شروع کېدو نه مخکې بل کار ختم شوی. لکه مطلب د ریل ګاډي پټلۍ د ته رسېدو نه مخکې ریل ګاډي راتلو نه مخکې موږ سټیشن ته رسېدلي یو. دا داسې یو کار دی چې په هغې کې د کېدو نه مخکې څه شوي دي مکملېدل ایکسپلین شوي دي. لکه موږ به رسېدلي یو د ریل د راتلو نه مخکې موږ ریل سټیشن ته پټلۍ خوا ته رسېدلي یو. دې قسمه کارونو دپاره موږ استعمالوو فیوچر پرفیکټ ټینس. اوس دې پهچان به څنګه وي موږ به څنګه پېژنو چې دا جمله تعلق د کومه سنټینس چې کوم دی دا تعلق ساتي د فیوچر پرفیکټ ټینس سره. نو چې کله په یو جمله کې ویل هیو ولیدو یا شل هیو او د هغې سره سره تاسو تھرډ فارم اف ورب ولیدو ویل هیو یا شل هیو پکې راغلی و د هغې سره تھرډ فارم اف ورب راغلی و نو دا جمله به تعلق ساتي د فیوچر پرفیکټ ټینس سره. راځو یو جمله اړو د پښتو نه انګلیش طرف ته. سټرکچر ما سره دا چې دی چې سبجیکټ به ولګې یا بیا پلس ویل هیو به ورسره لګې پلس تھرډ فارم اف ورب به ولګې او پلس ابجیکټ به ورسره ولګې. لکه دلته ما سره یو جمله ده چې د اوده کېدو نه مخکې به هغه چای څښلی وي. چې کله هغه اوده کېږي که نه د اوده کېدو نه مخکې به هغه چای څښلی وي. نو زه به څه ولګوم سبجیکټ پکې ما سره څوک دی هغه به څه ولګوم هي او بیا ما څه وایي چې سټرکچر مطابق چې ته ویل هیو ولګوه نو سبجیکټ مې لګوو بیا مې ورسره ویل هیو ولګوو بیا ما څه وایي چې پلس ته V3 ولګوه نو ټیک ټوک ټیکن زه به څه ولګوم ټیکن به ولګوم تھرډ فارم اف ورب به ولګوم. بیا ما څه وایي چې ما ته وایي چې ابجیکټ ولګوو نو زه به څه ولګوم شي ویل هیو ټیکن ټي او دا بله چې پکې ما سره کومه جمله پاتې شوه دا به څه ولګوم بیفور مخکې شي سلیپ د هغه هي سلیپس. ګوره دا به داسې چې شي ویل هیو ټیکن ټي شي پکې ما سره سبجیکټ شو ویل هیو ما سره هیلپینګ ورب شو ټیکن ما سره سکل شول تھرډ فارم اف ورب شو V3 شو ټي ما سره ابجیکټ شو. او موږ تاسو ته ویل چې دې دا یو پهچان یو بل هم دی چې کله د یو کار شروع کېدو نه مخکې دغه کار انتها ته هم رسېدلی انتقام لکه یو کار شروع کېدو نه مخکې ختم شوی شروع شوی او مخکې وخت کې ختم شوی هم وي نو بیفور به پکې ولګوم هي سلیپس نو شي ویل هیو ټیکن ټي بیفور هي سلیپس. اوس دا نیګیټیو ته راوړم نو نیګیټیو ته راوړېدو لپاره به زه څه وکړم د ویل نه بعد به نټ اضافه وکړم دا به داسې چې هي ویل ناټ هیو ټیکن ټي بیفور هي سلیپس هغه به د اوده کېدو نه مخکې چای نه وي څښلی. او چې دا کله زه سوالي ته راوړم دا ویل به یې سر له راولم او نور به همدقه ولیکم نو دا به داسې چې ویل چې سوالي ته راولم دا به داسې چې ویل به یې سر کې ولګوم هي هیو ټیکن ټي بیفور هي سلیپ آیا هغه به د اوده کېدو نه مخکې چای څښلی وي. اوس سیکنډ نمبر اګزامپل ته راشئ. لاست اګزامپل در کوم او انشاءالله دې سره به تاسو ډېر زیات ښه پوه شئ. ما سره لاست اګزامپل دی چې هغې به ټولې جامې استري کړي وي چې ته
راشي که نه ته د جومات نه راشي یا ته د مانځه نه راشي نو هغې به ټولې جامې استري کړي وي. را روان به خبره ده د فیوچر پرفیکټ ټینس. نو اوس د هغې دپاره څه ولګوم شي. ما سره سټرکچر ته وایي ما ته وایي چې ویل هیو ولګوم. سټرکچر تاسو وګورئ وایي سبجیکټ پلس ویل هیو کارکوونکي پلس ویل هیو. کارکوونکي پکې څوک ته شي ده پکې هغه. نو بیا به زه څه ولګوم ویل هیو به ولګوم. بیا ما سره وایي چې V3 ولګوه تھرډ فارم اف ورب ولګوه. نو زه به تھرډ فارم اف ورب ولګوم ما ته څه دي آیرنډ. او بیا ما ته وایي چې ابجیکټ ولګوم. نو دا به څه چې شي ویل هیو آیرن دی کلاتس. هغې به جامې استري کړي هم وي. اوس دا اړو نیګیټیو ته. نو نیګیټیو ته اړېدو دپاره به تاسو ته ما ویلي تاسو به څه کوئ دا جمله به ولیکئ صرف د ویل نه بعد د نټ اضافه وکئ بس دا جمله به ما سره ټرانسفر شي د پازیټیو نه نیګیټیو ته. نو شي ویل ناټ هیو آیرن دی کلاتس د هغې به جامې استري کړي نه وي. اوس چې دا د اړوند سوالیې ته نو د پازیټیو جملې دا ویل دا بیا سر له راولم او نور هم دقه جمله به ولیکم. نو ویل بیا سر له راشي ویل شي ویل اوس پازیټیو جملې تاسو وګورئ ویل چې ما سر له راوستی دی که نه. نو هیو آیرن دی کلات دا به پاتې شي. نو ویل شي هیو آیرن دی کلات آیا هغې به ټولې جامې استري کړې وي. لاست نمبر دی ما سره چې فیوچر پرفیکټ کنټینیوس ټینس. دا زموږ دونه زیات استعمالیږي هم نه خو زده کول یې لازمي ځکه چې ستاسو 12 ټینسز پوره شي. دا جمله به موږ دا تیار ته دپاره استعمالو داسې قسم جملې دپاره چې په هغې کې موږ په را روان وخت کې د مقرره وخت یا د مقرره مدت تغیون وکړو. لکه موږ دا ووایو چې په را روان وخت کې نه دی په سای نه وال د ماښام پورې به باران وي. موږ داسې خبره وکړو. یا موږ داسې خبرې وکړو چې په را روان وخت کې به د اتوار د باران شروع شوي او د هلي پورې به ودرېږي. لکه موږ داسې خبرې وکړو چې په را روان وخت کې به کار شروع شوی هم وي او د هغې جاري کېدل به لا ختم شوی به نه وي به لا جاري. موږ داسې خبره کوو د هغې لپاره به موږ استعمالوو فیوچر پرفیکټ کنټینیوس ټینس. اوس په انګلیش کې به پهچان څنګه کوي نو چې کله په یو جمله کې ویل هیو ولیدو او ورسره شل هیو ولیدو او هغې سره فرسټ فارم پلس آی این جي ولیدو نو دا جمله به تعلق ساتي د فیوچر پرفیکټ ټینس سره. اوس سنس او پار موږ کوم دي کې استعمالو د دې په اړه کې تاسو ته موږ آلریډي ویلي دي چې د مقرره وخت لپاره موږ سنس استعمالو او د مقرره مدت لپاره موږ څه استعمالو پار به استعمالو. لکه زه ویم چې د 2 بجو نه دا ما سره یو مقرره وخت دی همدې لپاره به زه استعمالوم سنس. او چې زه ویم چې د 2 کالو نه دا ما سره مقرره مدت دی دا ما سره وخت نه دی دا ما سره مدت دی دې لپاره به زه استعمالوم پار به استعمالوم فار 2 year. راځو د سټرکچر مطابق سټرکچر تاسو لومبی لیکو چې د دې سټرکچر به داسې چې سبجیکټ به ولګي پلس ویل هیو به ولګي پلس فرسټ فارم پلس آی این جي به ولګي او پلس ابجیکټ به ولګي. بس دا دی سټرکچر دی. راځو اوس جملې اړو د پښتو نه انګلیش ته. ما ته جمله ده چې هغه به د سارې نه لګۍ لوبې به کوي. او صبح سے کیل رها ہوگا هغه به د سهار نه لګۍ او لوبې به کوي. نو دا جمله چې زه اړوم اکارډینګ ټو سټرکچر سبجیکټ به ولګوم سبجیکټ ما څوک دی اب ده که نه هغه نو هغه به څه شي هي. بیا ما ته وایي چې سټرکچر ما ته وایي چې ویل هیو ولګوه نو هي ویل هیو او ویل هیو سوري دا خو پکې موږ نه هېر شوي بین د ویل هیو او شل هیو سره به څه استعمالو بین به استعمالو. دا ویل هیو شل هیو بین دا بین پکې موږ نه لږونتې هېر شوی و د دا موږ معذرت کوو بهنه غواړو. دا به څه شي هي ویل هیو بین او څه به شي پلینګ پلی فرسټ فارم پر د آی این جي دا به شي. او دلته وګورئ د سارې نه دا سارې نه ما څه دا ما سره یو مقرره مدت دی وخت نه دی دا ما سره مقرره مدت دی. زه به څه ولیکم سینس مارنینګ هغه به د سهار راسې لوبې کوي. او چې اوس دا جمله دا اړوم نیګیټیو ته نو همدغه جمله به ولیکم صرف د ویل نه بعد په نټ اضافه وکړم دا به داسې چې هي ویل ناټ هیو بین پلینګ سینس مارنینګ هغه به له سهار راسې لوبې نه کوي. او چې کله زه راوړم سوالي سره د پارټي جملې دا ویل چې تاسو ته کوم ښکاري دا به سر نه راولم او نور به همدغه جمله ولیکم. نو چې ویل کله سر نه راشي دا به داسې چې ویل هي هیو بین پلینګ سینس مارنینګ آیا هغه به د سهار راسې لوبې کوي. نو سوالي نشان پکې اخر ته ولګي. سیکنډ نمبر اگزامپل ما سره کم دی جمال به د 1 غنټې له راسې خبرې کوي. پر روانو خبره کوم چې پر روانه کې به جمال به د 1 غنټې له راسې خبرې کوي. سبجیکټ به ولګوم جمال پلس
स्ट्रक्चर मुताबिक will have been बशी प्लस फर्स्ट पाम बसी talk او ing دا بسوشي نو جمال will have been talking او اوس ما سره یو مقرره وخت دی نو دا به څه ولګوم پار به ولګوم او یوې ګنټې لپاره څه ولګوم an hour. جمال د یوې ګنټې نه راسي موبایل باندې خبرې کوي موبایل باندې خبرې کوي داسې خبرې کوي خو زه ویم چې جمال د یوې ګنټې نه راسي خبرې کوي اوس چې دا جمله زه اړوم نیګیټیو طرف ته نو دا به داسې چې تخمینه د جمال will not جمال به ولګوم د هغې نه بعد د will نه بعد د not اضافه وکړم نور به همدغه جمله ولیکم جمال will not have been talking for an hour. او چې کله دا سوالیه ته راولم دا چې کوم دی دا به دی دا ویل به دې ستار له راولم نو چې ویل ستار له راولم دا به داسې چې will جمال have been talking for an hour آیا جمال به د یو ګنټې له راسې خبرې کوي دا به اوس داسې شي. اوس ما سره لاست اگزامپل دی چې اپریل نه بارانونه شروع کیږي روان به خبره کوم چې د اپریل نه به بارانونه شروع کیږي نو بس څه ولګوم چې اپریل اوس به څه ولګوم سبجیکټ ولګوم دلته ما ته سبجیکټ څه دی 8 دی او زه به څه ولګوم پلس will have been به ولګوم ځکه چې ما سره سټرکچر مطابق will have been هیلپینګ ورب دی او رین ما سره فرسټ فارم دی د به ing دا په ولګوم رینینګ به شي او اپریل ما سره څه دي دا ما سره یو مقرره وخت دی اپریل دا به څه ولګوم since اپریل دا داسې چې it will have been raining since اپریل او دا جمله زه راوړم نیګیټیو ته او چې نیګیټیو ته راوړم دا به داسې چې it will not have been raining since اپریل د اپریل نه به بارانونه نه شروع کیږي او چې کله راوړم سوالي ته دا ویل به سر راولم د پاتې چې جملې دا ویل چې کوم دا به سر راولم نو will it have been raining since اپریل آیا د اپریل نه بعد بارانونه شروع کیږي دا ټول ټینسونه او د هغې ایکسپلینیشن موږ تاسو ته په تفصیل سره وکړو د دې نه بعد چې کوم پارټ راځي انشاءالله تعالی په هغې باندې تر ډېره خواري کوم چې تاسو له یو داسې ټریکس راوړم یو داسې فارموله راوړم چې هغه تاسو نو ټول عمر کې نه هېرېږي او انشاءالله د هغې باندې زما کار هم شروع دی تاسو له یو داسې سکرپټ او یو داسې ټریکس لیکم چې په هغې باندې به تاسو عمل کوئ او په هغې باندې به چلیږئ انشاءالله چې تاسو کله د هغې او کوئ که نه په هغې پوه شئ په هغه ټریکس باندې تاسو نه به چرم په ټول عمر کې ټینس تېر نه شي را روانه ویډیو پورې په الله سپارم والسلام.